تحصیل مطرح او شالم مشرانو او کمانډینګ افیسر ترمن جرګه کې پسې مکه د امنیتی تنظیماتو خکولو د متقابلو همکارۍ د پراختیا او د ولس د ستونزو د هواري په اړه په موثرو تجویزونو اتفاق شوه. تحصیل میرالی کې کمانډینګ افیسر او د منځو جرګې مشران ترمن جرګه کې امنو استحکام او د سیمې د پرمختګ لپاره باهمي همکارۍ ته د ودې ورکولو په اهمیت خبرې اترې شوې. د باجوړ په باټوار سیمه کې ځایي پوځي چارواکو د وروستیو سختو بارانونو له امله د زیانمنو شوو کورونو دوره کړې او په زیانمنو شوو کسانو کې د راشن پیکیجونه ویشلي او د کورونو د بیا رغولي ډاډ یې ورکړې. په جنوبی وزیرستان کې روان د شجرکاری کمپاین لاندې د سکیورټي فورسز په مرسته په شګۍ کې زر د چلغوزیو بوټي لګول شوي. په سب ډیویژن بټنی کې د پاک پوځ لخوا جوړ شوي د حزب الله چلډرن پارک پرانیسته شوي. پارک کې د سیر او تفریح لپاره هر ډول اسانتیاو برابرولو باندې ځایي خلکو د پاک پوځ مننه کړې. لنډی کوتل تحصیل کې د فرنټیر کورنر په مرسته د سترګو دوه ورځنی مفت کیمپ کې 386 مقامي مریضانو ته د علاج سهولتونه ورکړل شوي.